کوم مؤمن مسلمان په کور کې اودس وکړو او دا بیا د کور نه د اودس په حالت کې راووته د الله کور ته لاړې صرف د دې دپاره چې فرض مونځ ادا کړي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي دا دوه قدمونه اوچتئ خو په دې ورکوټي عمل باندې په دغه دوه قدمونو الله دلته څومره لوی انعام ورکوي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي احداها تحط خطیئة په یو قدم سره چې دا جومات ته اخلي الله سبحانه وتعالی ګناهونه معاف کوي ګناهونه رځوي یو قدم دی اوچت کړ هغه یو قدم دی الله سبحانه وتعالی ګناهونه رځوي څومره عمل دی ورکوټي عمل دا عمل موتا کو زمونږ ډېر مسلمانان یې کوي د ډېرو خلکو عادت دی خو زما محترمو دې ته د عبادت په نظر باندې وګورو دا د مسجد ادب دی په دې نظر ورته وګورو نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې په یو قدم الله د ده ګناهونه راجوي ترفع درجه دا مؤمن مسلمان چې بل قدم اوچت کړي الله یو درجه اوچتوي زما محترمو تلاوتونه زمونږ دومره نشته صدقات زمونږ ته دومره نشته نورې بندګۍ کې ما ته ډېر کمزوري دا بعضې واړه واړه عبادتونه واړه واړه اعمال چې ما او تا د هغې کول په اسانتیا سره یې کولی شي د کور نه راځو اودس وکړو بس خو اجر او انعام ته ګوره رسول الله فرمایي د ده دوې خپې دي دوه چې دا د خپې یو قدم اوچت دي الله یې ګناهونه راځوي چې بل قدم اوچت دي الله یې درجه اوچتوي په یو بل حدیث کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي من خرج من بیته متطهرا څوک چې د کور نه د اودس په حالت کې راووته او په دې غرض راووته چې یاره فرض مونځ ادا کړم نو نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الله سبحانه وتعالی به دله په دې کور کې اودس او جومات ته راتګ د جمع سره مونځ ادا کولو باندې الله سبحانه وتعالی فأجره كأجر الحاج المحرم دا هغه حاجي اجر ورکړي چې کوم حاجي په حرم کې ناست دی د بیت الله خواته ناست دی احرام یې اچولی دا د کعبې نه طواف کوي تاویږي را تاویږي الله به په دې عمل دومره اجر د دې وجه نه زما محترمو د مسجد څلورم ادب دا دی چې انسان مسجد ته راځي دا په کور کې اودس وکړي بیا راشي ورکوټي عمل دی که یو سړی غواړي چې زه په ورکوټي عمل ډېرې نیکۍ حاصلې کړم اوچت اجر حاصل کړم لوی اجر حاصل کړم اودس وکړه فرض مونځ ته مسجد ته راشي نو د دې وجه نه زما محترمو د دې اهتمام پکار دی